برتانیا ته ځینې خلک په دغه شرایطو کې رااله چې یوازې خپل اغوستې جامې ورسره راوړي، نور هیڅ هم را نه وړه. خو دلته بیا لویه ښېګڼه همدا وه چې د دوی را رسیدو سره مختلفو کمپنیو خپل اغوستو کې لکه جامې سوې، بوټونه سو، ان تر خولۍ پورې دغه حکومت ته په واک کې ورکړه، هغوی به راوړه هوټل ته. یعنی داسې ورځ به راتله چې موټر به ودرېد، جامې به یې داسې کتار یخې وي او خلکو ته به ویل چې ورځئ د خپلې اندازې پکې خوښوئ، یا به بوټونه به یې راوړه نوي جدید د کمپنیو، دوی به بیا خلکو سره کومک او لکه ماشوم سره چې بوټ ور پښو کې کوم ډول بوټ ورته پکې پیدا کړي یا کوم یو بوټ یې خوښ دی، یعنی دا هم نه وو چې یو ډول بوټان وي. نور خو یې پرېږده، یعنی ځینې کورنیو سره چې دغه ځیرک ټلیفونونه یې نه لرل دا یې ورسره مرسته وکړه. مثلا د کورنۍ به چې ساده موبایل به ورسره راوړی وو، په اولو کې همدغسې سامسونګ کمپنۍ نه ډېر موبایلونه راوړي وو او دوی ځینې کورنۍ پیژندلې وې چې دغه ځیرک ټلیفون نه لري، ځکه دلته به که ډاکټر سره د ځان رجسټر کاوه یا بانک سره همدې ټلیفون ته به اړتیا وه، همغه یې په مرسته کې ورکړه. یعنی ما به خپله د دې ادارو سره د پښتو یا پارسي ترجمه کې مرسته کوله. یوه پېښوري ترجمانه وه، پښتو یې لیکلی نه سوه خو ترجمه کې تکړه وه، دوی سره راغلې وه کورنیو چارو وزارت، دلته به ډېره راتله. بیا هغې ما ته هم یو موبایل پکې راکړ سامسونګ. بیا ما ورته ویلې مال زه خو آیفون کاروم، که آیفون وي غواړم یې او که سامسونګ وي نه یې غواړم. بیا دې ویلې زه کوشش کوم که آیفونونه راله اول به یې تا ته درکوم، خو آیفون به نن هم راځي. او دغه مرستې یعنی یو وخت دومره ډېرې سوې چې یو چا به یو شی اخیستی وو، زړه به یې ورباندې خوږ سوی وو. بیا به وروسته یو بل کس ته ورکړې، ورته ویل به چې ولا دغه ځای کې ایښي وو، زما خو نه دي په کار، خو دا د تا ته مې راوړه، تاسو ته په کار کېږي. مثلا یوه ښځه وه، یعنی ډېر وخت نه به یې بچي نه راوړه، خو جامې خوښې سوې وې راوړې وې، بیا یې زما مېرمنې ته ورکړې، وایي ستا بچي خو ډېر دي، دا به ته بچیانو ته ورکې. نو دا د دې وطن د خلکو هغه د کډوالو سره خواخوږي وه، هم د حکومت چې هر ډول مرستې ورته برابرولې، او هم همدا خپله د موسسو او د مختلفو سازمانونو چې ویلې کډوال راغلي دي او باید وی نازو، څومره چې په وس کې وي مرسته ورسره وکړو. د مرستو یادولو سره لمر هم راوخوت، او دلته لمر راختل هم لوی نعمت وي. د هوټل کې پر مرستو سربیره مثلا اونۍ کې به دوه ورځې خلکو ته ګاډی نیول کېده چې ښار ته بوزي، د ښار یوې برخې ته نه مختلفو برخو ته دوی بتله، او آشنا کولې چې هم په سودا اخیستلو پوسی، او هم بله ورځ چې ښار ته ځي ونه وایي چې زه ښار ته تللی نه سم، یا که چیرې به د چا ضروري شخصي کار و یا به ډاکټر ته ته، هوټل والا به ورته ټیکسي دربس کوله، یعنی مساری به ټول کنسل ورکول. او دا ډول د جمعې په ورځ به دوو بسونو کې خلک د جمعې لمانځه ته لرې جمعه ته بول، دې لپاره چې افغانان د دین او لمونځ سره مینه لري، علاقه لري، او هم هوټل یو ډول ورته ستړی کوونکی وي، نو چې جمعه ته لاړ شي سکون یې کیږي. دغه جمعه ته تک سو، ښار ته تک سو، دا خلکو ته یوه لویه ښېګڼه دا وه چې هلته به یې که دوکان ولیده، سټور به یې ولیده، یا به یو دفتر ولیده، ضرور به یو افغان سره، یو مسلمان سره، یو آسیایي سره مخ کېدل، او یو ډول احساس به کاوه چې یعنی موږ دلته یوازې نه یو، ډېر خلک دي چې شته دي، مختلفو برخو کې کارونه لري، ژوند یې دی. دا یعنی ټول زموږ د دې لپاره و چې ولس سره، د ټولنې سره جوړ راسو.